أهي من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن، قال إني جاعلك للناس إماما، قال ومن ذريتي، قال لا ينال عهد الظالمين. زما قابل احترام رنود اسلام د محمد مصطفى احمد مجتبى صلى الله عليه وسلم د سيرتي طيبه موضوع متعلقه د عرب قومونو قسمونه تاسو ته مخکې بیان شول چې هغې کې څه عربي بایده و او څه عربي عاربه خلک و، څه پکې عرب مستعربه و. د عرب بایده و عربي عاربه تفصیلات خو تاسو واورېدل، د عربي مستعربه وضاحت به ان شاء الله کو، او دا وضاحت به زیات لږ ځکه کیږي چې زمونږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم نسب په عرب اقوامو کې دغې عربو ته رسېدلی، او دا عربي مستعربه خلک چې اصل کې د اسماعیل ذبیح الله علیه الصلاۃ والسلام نه شروع شوی دی، کوم چې د ابراهیم خلیل الله علیه الصلاۃ والسلام فرزند ارجمند او زمونږ استاسو د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم په مشرانو کې پلرونو او نیکونو کې راتلو. دیتا عربی مستعربه د دی وجن ویلې کیږي. تاریخ والو لیکلی چې اسماعیل علیه الصلاۃ والسلام اصل کې زبان داغي عربی نه و. دوی چې کله د قحطانی خاندان جرهم قبیلې نه د یو زنانه سره نکاح وکړه او داغی نه کوم اولاد پیدا شو، نو چونکه هغه عربو داغی نه وی دی عربی زده کړه، د ده سخرګنۍ وه، نو د ده نه پسته د دغه کوم اولاد چې راغی دغې اولاد ته بیا عربي مستعربه ویلی کېدل، ځکه چې د مخکې نه دا عرب نه و، وروستو یې عربي زده کړې وه. او دغې ته عرب اسماعیلیه هم ویلی کېده، ځکه چې د اسماعیل علیه الصلاۃ والسلام اولاد نه دی شروع ده. او دې ته عدنانیه هم ویلی کېږي. وجه د هغې دا ده چې معد ابن عدنان په اولاد د اسماعیل علیه الصلاۃ والسلام کې یو شخصیت تیر شوی او د هغې نه دا عرب خواره شوي دي. بیا زمنګ رسول الله صلی الله علیه وسلم نسب ان شاء الله مونږ تفصیلی دا صحیح احادیث پر انا باندې پیش کو که خیری اغم دوی ته ورسیږي. د دوی د تذکرې نه وړاندې د دوی د والد محترم ابراهیم خلیل الله علیه الصلاۃ والسلام تذکرہ وکاو. الله عز وجل بندگانو کې زنو لا په نورو باندې ډېر لوړ فوقیت او شرف او عزت ور نصیب کړی، او خوخه د الله دا مونږ تاسو ټول د الله مخلوقات یو. الله عز وجل زمونږ استاسو د ټولو خالق دی،
او خالق چې کوم مخلوق لا په کوم معنی غورواله ورکي نو دې کې حکمتونه فائدې او خیرونه وي بعضی صلاحیتونه وي لکه سرنګ چې ګوره ټوکلو د ځمکو کې حرمین شریفین ته الله عز وجل ډېر لوړ مقام او رتبه ورکړې ده یا په اوقاتو زمانو کې الله عز وجل دې اشهر حرم ته رمضان ته بیا لوړ مقام او رتبه ورکړې دسې بیا لیلۃ القدر ته ابتدائی لس ورځو د ذی الحجې ته الله عز وجل یو خاص مقام ورکړې نو دسې اشخاصو کې الله عز وجل زنو لا په زنو باندې فوقیت ورکړې الله فرمایي تلک الرسل فضلنا بعضهم دغه رسل کرام بازو لمنګه د دې فضیلت ورکړې په بازو نو ابراهیم خلیل الله علیه الصلاۃ والسلام چې زمونږ استاد د رسول په نیکونو کې دی د اسماعیل علیه الصلاۃ والسلام بلا واسطه پلار دی د هغوی مقام قران کریم کې الله عزوجل ډیر اوچت ذکر کړي دی داغا عاد ثمود اقوام و نس زمانه پستا په عراق کې د اور په نامه باندې یوزیو چې دا د بحر په یو ساحل مغربي جانب کې واقع دی د غزه کې د ابراهیم خلیل الله علیه الصلاۃ والسلام پیدایش وشو او دا په یو داسې کورنۍ کې وشو چې دا مې یو لوی نمونه د عبرت دا زموږ ستاسو لپاره آزر د ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام د پلار نوم و بعضی مورخینو لیکلی دی چې آزر نومې نه و بلکې تاریخ نومې و یا تاریخ و خو لیکن قرآن کریم کې الله عز وجل لأبیه آزر ټکې راوړې لأبیه آزر نو ظاهر د دې دی باندې دلالت کوي چې نه پلار نومې آزر دی او که له قبیلې هاس سره تاریخ یا تاریخ ورته ویلی کېده بلا خبره دا خو نومې الله عز وجل په قرآن کریم فرقان حمید کې آزر راوړې او بعضو بیا دا ویلي دي چې نه آزر دا د تر نوم و خو لیکن دا توجیه چې چا کړې ده لکه سیوطي رحمه الله هغې د یو خبرې په بنیاد باندې کړې ده خو لیکن دا توجیه د قرآن د ظاهر سره خلاف ده وجداد لأبیه آذر الله عز وجل دلته پلار یاد کړی دی چې پلار خپل آذر ته دا خبره وکړه او هغې چې دا کومه خبره کوي نو په دې بنیاد باندې کوي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم پلارانو نیکونو کې څوک داسې نه دی تیر شوی چې هغه کافر مشرک نو بیا پیدا سوال راځي چې ولې د ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام پلار آزر اخو بت تراشو د بوتانو عبادت کوونکی و نو چې ته دا خبره کې چېر د ابراهیم نبی صلی الله علیه وسلم په پلارانو مشرانو کې څوک شرک والا نه و تیر شوی نو بیا خو د ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام پلار باره کې خو صریح قرآن کې راغلی چې هغی د بوتانو عبادت کو زوی ورسره د دې په حواله باندې نصیحتونه کول دعوت ورکو چې دا غي تذکره به ان شاء الله روز درش نو دا خبره دا خود دغه آیاتو خلاف ده نو دی بیا په دې آیت کې تعویل وکړو چې نه دلته آزر نه مراد پلار نه دی بلکې ترې دی او تر تم کله کله چې کم دی پلار ویلې کې دی خو لیکن دا توجیه خطا ده او د ابراهیم خلیل الله علیه السلام پلار شرک والاو او امدغ وجنا دے با جہنم تا غرزول کی گی لکا حدیث صحیحہ پا دی موضوع بانے تفصیلا نشتا دغی عرخت منگو اس تفصیل کی نزو او بیا داسی قسم بت پرستا شرک کون کے ہو چی دا نورو بت پرستانو دا نورو شرک کون کو خلکو لپاره یو قائدہ و رہبرہ و رہنما ہمو یوازی صرف پا شرک بانے خپلا مبتلا نو بلکې نور خلک شرکیات ترا بلل نو دا یو بل ازمایش شو بیا صرف عام داعی لکه سن چې نن سبا ډیر پندتان شته دی چې هغې د بت عبادت ته خلک متوجه کوي
داسې سربراهان مشران شته چې هغه شرکیات ته خلق متوجه کوي، خو لیکن دې داسې مشر و چې هغه بیا د یو لوی د زمانې غټ بادشاه سره تعلق هم لره، د هغه د پیرخانی په منصب باندې دی فائز و چې هغه مونږ تاسو ټول پیژنو قرآنی تذکرې د هغې، مونږ تاسو الحمدلله د تفسیر سره قرآن سره تعلق لرو، نو پته ده تاسو ټولو ته چې دغه نمرود کافر و او دا داسې کافر و چې یوازې کافر نه بلکې د دنیا هغه خلکو کې دی تیر شوی چې ځان لپاره د الوهیت او د ربوبیت دعوه کوله، لکه څنګه چې فرعون د موسی علیه السلام په زمانه کې کړې وه، نو داسې دی نمرود هم د ابراهیم خلیل الله علیه السلام زمانه نه ډېره مخکې دا خبره شروع کړې وه چې ځان ته اله او رب وایو، او خلک خپل بندګو باندې مجبوره کړي وو، او بیا سلطنت هم داسې وسیع و عریض و. مورخینو لیکلی دي چې په دنیا باندې بادشاهت کوونکي خلک سلور تیر شوي دي چې ټوله دنیا باندې بادشاهي کړې ده، پاغې سلورو کې یو دا نمرود و چې د ده وزیر خاص دا پلار د ابراهیم علیه السلام آزر و، او پیرخانه هم دا وه، یعنی د دوی خبره به هغیم قبلوله او تسلیموله، او بل چې دی بخت نصر بادشاه و چې دا هم په ټوله دنیا باندې سلطنت کوونکی و، دو پکې مسلمانان بادشاهان په ټوله دنیا حکومت کوونکي تیر شوي چې د هغې تذکرم الله قرآن کې راوړي، یو ذو القرنین چې په ټوله دنیا باندې بادشاهي کړې و، دا د الله نبی نه و خو لیکن ولی د الله تعالی و، نیک صالح انسان و. سورت کهف کې واقع تاسو اورېدلې، او بل سلیمان علیه السلام چې دا د الله نبی هم و او د الله د نبی بچی هم و، او ډېرې معجزې هم الله عز وجل دی له ورکړې وې، خصوصیات یې ورله ورکړو، د دوی بادشاهي هم په ټوله دنیا باندې وه، دا څلور بادشاهانو چې د دې بادشاهي په ټوله دنیا باندې وه. نو اصل کې ما تاسو ته دا خبره کوله چې دا کومه زمانه کې ابراهیم علیه السلام الله پیدا کړې، په کومه کورنۍ کې پیدا کړې، نو دا هغې لپاره یو ډېره د امتحان او د ازمایش کورنۍ وه، ځکه پلار داسې دی چې هغه بندګو د غیر الله ته، بوتانو ته، د نور سپوږمۍ ستورو ته، د اولیاو عبادت ته خلق راولي، او په دې کې معروف مشهور دی او پیرخانه ده د خلکو، او بیا د دغې زمانې بادشاه هم داسې دی چې نور شرکیات هم کوي خو لیکن په خپله ځان ته الہ هم وای، خلق خپل بندګۍ ته راولي. نو په داسې زمانه کې د الله د دین نبی دا دعوت او قربانۍ یقینا دا ډېرې زیاتې دي، او دی چې بیا په داسې مشکل مراحل کې د الله د دین کم خدمت کړی دی، او د دغې عراق علاقې نه بهر او د عراق علاقې اندرون کې د الله د دین دپاره د کم ستړې کړي دي، تګ و دوې کړی، سفرونه کړي دي، خوارۍ کړي دي، هغه قرآن کریم ستایلې ځای په ځای باندې، او هغې ته الله عز وجل یو نوم ورکړی د ابتلا د ازمایشونو. الله عز وجل بندگان نه یو چاله چې مقام او رتبه ورکوي نو هغه په ازمایشونو کې واچوي. نبی علیه السلام هم فرمایي من یرد الله به خیرا یصب منه، چاله چې الله عز وجل د خیر اراده ولري نو هغه له الله عز وجل ازمایش ورورسوي، تکلیفونو کې واچي، دا تکالیف مصائب د دې په نتیجه کې عطایا الهی ملاویږي، لکه څنګه چې عام مشهور عربي مقوله ده العطایا علی متن البلایا، عطایا الهی دا د مصائب په شا باندې وي، نو د دې وجنه الله دوی له مزید نور لوړ مقام ورکول غوښتل، ځکه مختلف ازمایښونه پرا وستل. د ماشومتوب نه الله عز وجل د دې تذکرہ دام کړی دا، الله عز وجل فرمای ولقد آتینا ابراهیم رشده، یقینا ورکړو مونږه ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام ته هدایت داغه من قبل و مخکې د دین، یعنی د نبوت زمانی نه وړاندې ماشومتوب کې الله عز وجل سره دغه شرکی ماحول او شرکی کورنۍ الله په توحید باندې او پالو لوی، هر یو نبی دا الله
هغه د ابتدا نه ماشومتوب نه ډیر پاک صاف جون تیرون کې وی او ډیر خیسته عقیده ایمان باندې مزین او راستوي هیڅ قسم گمراهی او دلالت پکې نه وی توحید خالص داغي عقیده وی نو دوی لم الله عز وجل د دې غه هدایت په ماشومتوب باندې ور نصیب کړو زکه پلارم دا سينو چې ګینه د صحیح تربیته کړې شوی وي نور ماحولم دا سينو چې ګین داغې نه د څه خسته تربیته خستلې شوی وي زکه چار چا پیر ماحول ټول د بت پرستو خلکو د ستاره پرستو خلکو او د دارنګ د نور پرستو او د نور عباد صالحین عبادت گزارانو د دې ماحولو نو دا هغه ماحول نه بده سزده کړې وي الله عز وجل ورلا برای راس هدایت خپل ور نصیب کړو کله چې دی بیا سلوخ کلنۍ ته ور رسیدو نو دغه سلوخ کلنۍ کې الله عز وجل دله مقام د نبوت او رسالت ور نصیب او چې کله دی د الله نبی او رسول شو نو د هغه دعوت د پاره ودرېدو چې کوم په دغه وخت کې د علاقې د پاره ډیر اهم ترین ضرورت زکه د خلکو د الله سره تعلق کټ شو پیدا کړی الله پزمکه د الله سیدل خوارس کل دای د الله کول او د الله د اسمان د لاندې جون تیرو خلاکین بندګیان د الله پزه غیر الله لا تقسیم کړي وي د شپې پټیم باندې به د سپوږمې او د ستورو عبادت کول برای راس او د ورځې پټیم باندې به برای راس د نور عبادت کو او دلیل به دا پیش کو چې دا پاس عالم چې دی کرانا دا نو لحاظ د دې دا کم سیزونه رڼا باندې چې په مونږ توس تخکار کیږي یاران لرنا را کوي دی له عبادت پکار دی دا لایق عبادت دی او دا به خیال او د دې به مجسمیم جوړ کړي وي د شپې په ټیم باندې به د نور د مجسمه عبادت کو د ورځې په ټیم باندې به دا غسپوګمې او ستوري چې کم مجسمه وي دا غي عبادت به کو او ور سره مفسرین دام لیکلي چې د نیکان صالحین مجسمه به هم دی تیارولې اغی لبیم دی عبادتونه کول تقریبا دو او یا بوتان دی خلقو جوړ کړو ځان لا دا د دې معبودانو د دې عبادت به کو نو خلق د الله نه بالکل کټ شو دې ټیم کې دی خلقو ته ډیر شدید ترین ضرورت ده دی چې خلقو ته الله صحیح معنو کې ورو په جندل شي دعوت توحید ور لور کړی شي دعوت حق ور لور کړی شي نو ابراهیم خلیل الله علیه الصلاۃ والسلام دغه دعوت ته پارا الله په دغه زمانہ کې منتخب کو تاسو سوچو کوي چې پلار داسي بت پرست وي ماحول داسي خراب وي پاغي کې بدس کورنۍ کې داسي عظیم شخصیت پیدا کیږي چې هغه صرف مؤمن نه دی او بیا مؤمنانو کې هغه مرتبه د نبوت باندې فائز نه دی مؤمن هم دی په اعلی مرتبه کې نبی دا الله هم دی رسول دا الله هم دی اولو العزم من الرسول هم دے بلکہ پا اولو العزم من الرسول کی پا اغا ہستو کی دے چی اللہ عز و جل تعریف کی چی اتخذ اللہ ابراہیم خلیلا اللہ ابراہیم علیہ السلام خپل خلیل نیولے دے مخلص دوست اللہ دے ابراہیم علیہ السلام نزان لجو کرے ولی زکا کم رانا دے توحید چی دے پا زنونو کیوا کم محبت الہی چی دے پا زنونو کیو دغا مقام تا په انسانیت کې دو کسان ور رسیدلی وو یو هغه مقام د ابراهیم خلیل الله علیه السلام چې قران ستایلې او بل محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم چې صحیح حدیث د بخاری شریف نه دا معلومه ده نبی علیه السلام فرمایي ما به په انسانانو کې کسوک خلیل نیولې نو ما به ابوبکر صدیق رضی الله عنه خپل خلیل نیولې وې خلاکین انسانانو کې چاله خلیل نه نیسم زکه ستاسو دا صاحب یعنی خپل ځان یادی محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم دا الله عز وجل خپل خلیل نیولې لکه څنګه چې الله ابراهیم علیه السلام خپل خلیل نیولې نو محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم هم دا الله خلیل او ورسره ابراهیم خلیل الله علیه السلام دام دا الله سو خلیلو دا لوړ مقام هم الله دل ورک دی لوړ مقام ته دی په سبانه رسیدلیو نو په هغه مجاهدو کړهونو تکلیفونو چې کم د دین حق د اشاعت د پاره دی اختیار کړو
د ټول نړومبه چې دی ته د الله د طرف نه پیغمبري میلاو شو نو د خپل پلار اصلاح لپاره پلار له دعوت ورکي. الله هغه دعوت را ذکر کوي په قران کریم کې فرمای واذکر فی الكتاب ابراهیم او یاد کا اے زما حبیبا قران کریم کی واقعہ د ابراهیم علیہ السلام دعوت ولی وین وجا اصل کی دادا دا کم چې د حجاز مقدس خلقو عرب خلقو دی ټولو مکه کې کو سیدن کیو مدینه کې اوسیدن کیو آس پاس علاقو باندې حجاز کیو ځان منسوبه او چاته ابراهیم خلیل الله اسماعیل ذبیح الله علیه السلام تا او دای ویل چې ګینه منګه په دین دا غی باندې روان یو خلاکین یاد وساتې د زمانه تیرې دو سرا څنګه چې خلق حقایق بدلی پاغا ار دور کې نو د سید زمانه تیرې دو سرا حقایق باندې ډیر زیات پردی راوړي. تاسو سوچو کئی دغا خلقو عبادات کول د بوتانو دغا خلقو دریس و شپیت انداد آلیہ مجسمی تیارے کڑے وی او بیای دا خیال کو تصور کو چی دا منگا کم سکو دا ټول د ابراهیم علیہ السلام دین دے او دا منگا تداغن را پاتی دے او دا داغ پتریقو منگا روانی لکه سرنګ چې نن سبا ډیر داسې خلک شته دی په یهود کې نسوارا کې چې هغیم دا تصور لري چې دا مونږ کم یهودیت خپل کړی یا نصرانیت هم خپل کړی دی دا مونږ ته زمونږه د ابراهیم علیه السلام طریقې را پاتې دي دا مونږ ته د یعقوب علیه السلام وصیت نامه وا هغه داسې ویلو چې تاسو به په یهودیت باندې کلک یې تاسو به په نصرانیت باندې کلک یې. الله عز وجل قران کریم کې د دې تردیدو کو وی فرمایل ما کان ابراهیم يهودي ولا نصرانيا نو ابراهیم علی السلام يهودي او نصرانی دسو حنیف د هر باطل نه مایل حق تا دین اسلام پس روانو توحید باندې معتقد او د توحید پیغام عالم کې خورون کې او دا غیر پر هر قسم قربانی ورکون کې او دا خدا سي هستی وا او تاسو آغا دین چې هغه د شرکیات او د خرافاتو نه جوړ کړي دي داوی چې دا مونږ ته د ابراهیم علی السلام نه را پاتې دي او دا د هغه دینو. الله عز وجل په دغه خلقو په سورۃ آل عمران سورۃ آل عمران کې سخرت کړي دي او دای مرته ویلی دی چې اے خلکو اوسه پوری تاسو د عیسی علیہ السلام په باره کې خو خبرې کولې داغي متعلقه خو معلومات در سره وو نو ولې اوس داغي چا په باره کې جګړه کوي چې تاسو سره داغي په باره کې اس علم نشته دی اس معلومات نه لري. او دای مرته فرمیل چې دا ابراهیم علیه السلام دا خو ګور مخکې تیر شوی دا تورات لا راغلی نو انجیل راغلی نو یهودیت نصرانیت خو د تورات او د انجیل د نزول نه ډیره زمانہ پستا خلکو چې بدعات شروع کړو نو دا دو دینونو نظریه جوړ کړی لاول پاغه تورات کې انجیل کې اسلام الله را لګلو دغه موضوع تاسو ته الحمدلله بیان شوی دا بیا بیا کم چې دا موسی علی السلام منون کې او تورات منون کې خلکو هغه مسلمانانو قرآن پاغی بانی زی پا زی بانی گوایان حوالی ور کڑی دا عیسیٰ علیہ السلام و دا انجیل منون کی اغا مسلمانانو دا دا قرآن حوالی دی زی پا زی باندی خلاکن چی روز تو خلق رال اغا طریقی بدل اکڑو خود ساختا باز نظریه جوڑ اکڑا عملونه جوڑ کڑا او اغیت بے نسبت کو چی دا دا عیسیٰ علیہ السلام دینو دا دا موسیٰ علیہ السلام دینو دا قشن تکی الله او فرمایل چې دروغ وای لا نخو تورات راغله نه انجیل راغله نه موسی علی السلام راغله نه عیسی علی السلام راغله دی ټول نمخ کی ابراهیم علی السلام تیر شوه دی نو چې هغه کم ستا سرست ګړکړی جوړ کړی هغه د پاره غا سبب ظاهر کې نو موجود شوه نو څنګه تاسو وای چې ابراهیم علی السلام يهودي او نصراني و يهودي او نصراني نه بلکې سو حنیف او اسلام باندې روانو دغه شانتی دی چې وی چې دا زمونږه دین دا د یعقوب علی السلام وصیت نامه وا نو الله دا غی تر دې دمو کو وی فرمایل ام کنتم شهدا آیات حاضر وی اذ حضر یعقوب الموت کله چې یعقوب علی السلام ته وخت د مرگ نږدې راغې
ولی تاسو وای سو ولی دروغ وای چې دا مونږه تا یعقوب علی السلام پر يهوديت وصیت کړي یا پر نصرانيت وصیت کړي اغله چې کله مرګ راغی هغه خوا غټیم کې بچو ته دا ویلو ما تعبدون من بعدی ز خو وفات کې کوم زما وفات نه پس به تاسو د چا عبادت کوی اغه و ته ویلو نعبد الهه کما غبستا د معبود عبادت کو و الهه ابای کو د ارنګ ستا د مشرانو د معبود عبادت بکو ته ابراهیم علی السلام او اسماعیل علی السلام او اسحاق علی السلام دے د دې ټول یو معبود بل بل معبود له عبادت نکو چې هغه الله واحد لا شریک دی اغل او منګم بندګیان خالص کو نګور د وصیت خپل بچو ته په توحید او په دین اسلام کړي او که په دغه نورو دینو نه کړي په توحید او په دین اسلام کړي دی په يهوديت په نصرانيت نه دی کړي خو بیا هم خلک هغه په روان دي وای چې دا منګ ته داغین را پاتې دی نما اصل کې عرض کو چې مکی مشرکانو تم دا اصل سهو شوی وا چې ګینی دی دا ویل منګ ته دا دینې شرکی چې دے د ابراهیم علی السلام نه را پاتې دی هغه نه نو ور پاتې الله وی دی خلق ته د قران طریقې سره واقعا د پیغمبر ابراهیم علیه السلام بیان کا چې دی پر خپل غلطی باندې پوه شي هغه شرک کوون کې نو شرک ته دعوت کوون کې نو بلکې د شرک نه خلق کړول نور خوشکه خپل پلار نه لاول اصلاح کار شروع کو دای چې دعوت شروع کوي لاول به کم نه شروع کوي د خپل کور نه د خپل خاندان نه د خپل رښتې والو نه پلار ته سوی ا بیان الله رست ذکر کوي نو یاد کئ زما حبیب دی خلق تا قران کریم طریقه باندې واقع د ابراهیم علی السلام انه یقینا و دا ابراهیم علیه السلام صدیقا ډیر رښتینه نبی نبی دا الله تعالی اذ قال کل چوی د لی ابیه پلار خپل تا یا ابتی زما بابا جانا لم تعبد ولت عبادت کے ما د داسچا لا يسمع چی اور دل نشک ولے ولا يبصر لدل نشک ولے ولا يغني عنك شيئا او نشل رک ولے استان ستکر تکلیف معلومی کی چی لائق عبادت دس سو گرزول پکار دی چی آغا ہر سا اور دلو بانے قادری هر سلی دلو بانے سی قادری آغا پا هر مصیبت لرے کولو بانے قادری نو چی دکی دا وست نشتا چی آغا ستا فریاد واوری دا وست نشتا چی تا پا تکلیف و مصیبت کی ولی دیشی یا راحت کی ولی دیشی دا وست نشتا چی آغا ستا نا کما ٹکرا و مصیبت لرے کڑیشی نو سنگے تا عبادت کے او گورا دیکی دا آغا نا تپوس دا دلیل ہم دے چې په کوم دلیل ته دا عبادت د الله حق خاصه دی دسی چاله ادا کې چې هغه نه لیدل کولې شي نه اورېدل کولې شي نه تکلیف لري کولې شي بعض خلک کوئی کنه مشران نه به دلیل نه غواړي دلیل به غواړي که به نه غواړي دځه کې ګوره مطالبه د دلیل ته کوي چې په کوم دلیل ته عبادت د داسې چا کې چې نه خو اورېدل کولې شي نه خو لیدل کولې شي او نه د کم تکلیف لري کولو وس لري ستانه د داسې چا عبادت ولې کې هغه سره څه دلیل نه وو او دا یادو ساتي دا شرکی عقیده داسې عقیده ده چې په مخ د ځمکه دی باندې هیڅ دلیل نشته دی نہ پا قرآن کشت دے نہ پا تورات کشت دے نہ پا انجیل کشت دے نہ پا زبور کشت دے نہ پا صحیفو کشت دے او نہ دا انبیاء علیہ السلام 124,000 کم بے سنا انبیاء علیہ السلام رسل کرام چی تیر شوی داغی نم پا کم یو ارشاد داغی کی ثابت نہ دے سند بانی سو کم نشی ثابتو لے چی پلانی پیغمبر دا شرک دا جواز دا پارت دا دلیل پیش کرے یا دا پیش کرے یا دا پیش کرے یو روایتم بطور مثال سوک نشی پیش کول ادی و جن خو اللہ عز و جل ہم قرآن کی دقا طریقہ دے خپلو بندگانو پا یغول لپار اختیار کرے کلا خپل دلائل ور تخی پا توحید باندے
د شرک په بوتلان باندې نو کله ورته وای ارونی ماذا خلقو من الارض خزی چې تاسو بیا بندګانی د الله په ځای غیر الله لا کوي نو راته وخایې سشه پیدا کړی دي د زمکینا سشه داسې مخلوقاتو کښتا من چې وایو چې عبادت الله لا خالص کې خزکا چې تیم پیدا کړی ته چې سخریس کې اغم پیدا کړی ته چې کمزې باندې ګرځي اوسېږي اغم درله پیدا کړی دی او دا کم ماحول او موسم ته چې تهاجت منې دائم درله پیدا کړی کم اکسیجن باندې چېستا ژوند دی دائم درله پیدا کړی دی ته او ستا سره ماحولیات او متعلقات ټول الله پیدا کړی بلکې ټول مخلوق هغه پیدا کړی نو لایق دی د دې چې عبادت اغله یوازې کړی شي نو چې ته بل چاله عبادت کې نو وخایې راته ځې سي پیدا کړی یا د الله سره شراکت په آسمانونو کې شتا نشته دی دی خوی چې او صبرخه خو الله ورکړی نو الله وایي داسې خبرې نه منل کیږي ای تونی راوړې تاسو پیش کې ماتا به کتاب من قبل هذا چا غل دی قران نه مخکې بل یو آسمانی کتاب راغلی اغه نه یو حواله راوړه تورات نه راوړه انجیل نه راوړه زبور نه راوړه صحیفو نه راوړه راوړه یو دلیل ځا کدغنی او اثارت من علم یا باقی مان دا علم دا کم پیغمبر قول را راوڑا حدیث راوڑا دا کم نبی خو چی دام نشتا نو بیا خکارا واضحا شو چی دا تسکی دا بیا سکی غٹ گمراہی کے زکا اللہ اور بسیال تروستو دا وضاحت فرمائے لے دے ومن ادولو چی بیا دلیل تاثر نشتو دا اللہ دلائل منین نو ایدہ دنم بل غٹ گمراہ کی دے شی چاگ دا اللہ نا لوا بل چالا دا خپل مشکل سرکولو لپارا رابلی مل لا یستجیب لہو دا سی سوک رابلی چاگ دل دعا نشی قبل اولے الہ یوم القیامت تا قیام قیامت پوری بلکی دعا قبل اول خلری اغي وې د دې درابلن نه نه خبرام دي نو عزتمند دا ډېر خسته ترتیب دی د قران ابراهيم عليه السلام هم دغه لار اختیار کړی و ټیک د پلار د احترام د پلار په خپل ځای دی خو چې پلار کلا یو غلط عقیده عمل اختیار کړی دی نو بچی باندې دا حق جوړیږي چې دا پلار پوهه کی او پلار چې پوهه نو د پلار نه به مطالبه د دلیل کوي چې بابا جان دا کار ته په کم دلیل کې کم دلیل دیتا سرزا چی تا دا اللہ آغا حقی خاصا بندگیانی دا اللہ پزے دسی چالا دا کے چی نا اوری نوینی نتا نکم ٹکرا مصیبت لرے کولیشی دا غیوی دعوت توحید چی رومبے مقام دا دی مسئلی دے رومبے با دی دعوت چلے دی پسی ور پسی سا دعوت ور کئی دا اتباع رسول دعوت ور پسی آیت کی ذکر کی گی یا ابت اے زما بابا جانا انی یقینا زچیم قد جاءنی یقینا راغلے دے ماتا من العلم علم ما لم یأتک آغا چنے راغلے تاتا فاتبعنی لہذا زما تابداری اوکا اہدک اوبا خیم زتاتا صراطا سویا لارا برابرا دیجے کہ گو رہی تاسو دے ادب دے ابراہیم علیہ السلام تا سو چکے پلار تسوی اے بابا جانا یقینا راغلے ما تا علم داسی چی تا تنے راغلے یعنی اللہ را تا وحی را لے گی زی نبی او رسول جوڑ کریم پا وحی سر ما پوئی پارا مسئلہ نو دا دی وجینا زچی کم خبرہ کم دا زما دا خپل ذات خبرہ ندا دا اللہ دا طرف راغلے وحی بانی مبنی خبرہ دا نو لہذا فتبعنی زما تابداریو کا او زما د تابعداري فائده به تا ته صدر شي اهدي کا او بخم زتا ته صراطا سويا لار برابر معلومي کی چې برابر لار دا د چا په تابعداري کې پرته وي دا الله د نبي په تابعداري کې چې کله د الله د نبي خبره ته ټکراوي هغه پسې پښ غرزه هغه دویم او دریم مرحله کې راولي او د بل چا خبره د امينه پړومبي مقام باندې راولي نو څنګه بتا تسید لار ملوشی د سید لار رهبر او قائد خو الله خپل رسول ګرځولې وی خپل نبی ګرځولې نو دې ځکه کې دی موې چې ما پس راشه زما خبر او منا نو تا ته بز سم لار در وخم سم لار د الله د پیغمبر د تابعداري نه بغیر بل سکینه ملوي بیا وته سوی یا ابت لا تعبد الشیطان دا بندګانی د غیر الله دی دنیا ته چا راوړي تامی او سوال پا ذہن کی راضی کنا آدم علیہ السلام دا اللہ رومبانے
نبی هم دے اوڑنبانے انسان هم دے دا ټول انسانانو پلار دی انسانیت معاشری تا دا بندگیانی دا بوتانو دا بندگیانی دا نور و سپگمه و دستورو دا بندگیانی دا هور بندگیانی دا نور و مخلوقاتو دا چار آدن نکڑی رومبانے انسان آدم علیہ السلام خود دنیا تا اللہ نبی او رسول نبی جوڑ کرے را لے گلے و توحید سرے را لے گلے و نو دا ورته چا راوړي دا ورته اصل کې شیطان شیطان پخپل بچو سره کم چې داغه د نسل ندی او هغه ورکرانو سره چې کمی په انسانانو کې نیولې دي د دې په ذریعه شب و روز مهنت کړی دی چې دا خلق د الله د بندګۍ په ځای باندې غیر الله بندګۍ ته آماده کی نو قسم قسم خوبونم خلکو ته د شرکیاتو خیسته کولو لپاره ورخای قسم قسم شبهې هم خلکو ته د شرکیاتو خیسته کولو لپاره زړه ته ورچي او قسم قسم طریقې د شرکیاتو د محبوب او رایج کولو لپاره په معاشره کې خورای نو پلار ته وای یا ابتی بابا جان لا تعبد الشیطان خبر ممنه د شیطان کل عبادت په معنا د طاعت سره راځي دا تا ته چې زه د رب رحمان دلایلو سره توحید کم پیش کوم او د تویم چې زما خبره ومنه سمه لار درخیم نو دې کې دې فایده ده او د دې خلاف چې ته په کومه لار او نظریه روانې دا د شیطان وساویس او د هغه ترتیب دی دا خبرې مه منه یا ابتی زما بابا جان لا تعبد الشیطان خبره مه منه د شیطان ولې ان الشیطان یقینا شیطان کان دی للرحمن عصیا د مهربان بادشاہ د پاره نافرمان دې څنګه دا یو بل فائدہ مونږ تاسو ته معلومیږي چې څوک هم زمونږ د رب رحمان نافرمان وي نو په نافرمانۍ کې مونږ د هغه اطاعت کله هم نه کو لکه څنګه چې د الله رسول فرمایلی دي لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق د الله په نافرمانۍ کې د هیڅ مخلوق طاعت نشي کېدی نو دا شیطان هم دا اللہ نافرمان دے او رابلیم تا دا اللہ نافرمانی تا دا رسول نافرمانی تا نو لحاظ دا خبر ممنا بیاو تا یرا ورکی یا ابت ازما بابا جانا انی اخاف یقینا زا یریگم ایمسک عذاب من الرحمن چی درور سیگی اسین چی درور سیگی تا تا عذاب دا مہربان بادشانا فتکون نشیبت لشیطان دا شیطان دا پارا ولی یا ملگرے خیال کا وگر ایک زما دا خبر دیوان خستے او عقیدہ دی پا توحید منورا آراستن کڑا نو گر ایسینو ته د الله په عذاب اخته نشي او د شیطان سره په هور جهنم کې ملګری ونه ګرځيږي ګوره پلار ورته تر دې ځایه غلی و چې کله دا خبرې ورته دې زوی وکړي دلایلو سره پویا کو او دا غنه د دلیل مطالبه وکړه او دلیل ورسره نه و نو یاد ساتئ چا سره چې دلیل نه هغه په جګړه باندې خپل باطل پرستی پټول غواړي خپل ناکامي زورور کول غواړي خپل پړواله وړ کول غواړي ولې ځکه د دلیل زور ور سره شته دی نه نو دی سوی قال اوې دی پلار د آزر بچی خپل ابراهیم خلیل الله علیه السلام تا اراغب آیات مخړون کې عن الهتی د بندګۍ د الهه او زمانہ اے ابراهیم خات زما دا معبودان لائق عبادت نہ ونی دین مخڑے او د دې په خلاف تلا گئی نور تا اوت چلے لئن لم تنتهي دمکی ورکئی کچری من نشت د دې خبر خپلون لا ارجمنک خامخا سنسار بکم تالا پکانو بدی ولم تر دې چې صبر نو باسم وهجرنی ملیا او پریدما لډیر زمانہ دا یاد ساتئی پیغام حق چې په دنیا کې کلم چار اوړې دے اگر هرقل بادشاہ چکلا ابو سفیان او داغ ملگری خپل دربار ته طلب کړو او بیا داغی نه پستا اغی تی انٹروی د نبی علیہ السلام د حقانیت واخستا نو د نبی صلی الله علیه وسلم داغ حقانیت و تفصیلات عرص چا اغو پی جندل داغی نه پستا بخاری کی حدیث کی داسی رازی و نبی علیہ السلام تا چڑن بنی وحی راغلا آغا وقت حالات دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ورقہ ابن نوفل لا بوت لے کی گی خپل بی بی خدیجہ الکبرى رضی اللہ عنہ بوزی التے ورقہ ابن نوفل سرا مخامخ کئی خبر اتری تی تب اسی دا تفصیلات با انشاءاللہ راشی خو مختصر دا
اغي ورته دا یو خبره کوي هاي ارمان چې کله د دې بیانات توحید او د دې حق دین خورولو سره تا ته مشکلات جوړ شي استا قوم تا شړید قوم نه او اوباسي دي ارمان چې زاغه وخت کې ژوندې وې ارمان چې هغه وخت کې زخه تکړو طاقتور وې چې ما ستا مدد کړې وې نو نبی علی السلام له تعجب راغې په دې خبرو چې آیا زبه دې خلکو ته د الله دین او وحی بیانوم او رښتینی پیغمبرم يم او بیا هم دا خلک ما سره دسي ظلم کوي چې د کلی وطن نه به مې شړي اغي وتوي او ستا په شانتي حق پیغام چرتم دي دنیا کې چا نه دی پېښ کړي مگر اغه سره دا عناد او زد کړي شوی دی اغه سره کینا بغض عداوت شوی تر دې چې د کلی او وطن نه وستې شوی قرآن پا دی مانی گوا دے او ابراہیم علیہ السلام تم دا صدما دا دی بیانات توحید دلاسا دا خپل پلار نا جوڑا شوا گورا چتستا پا مخالفت کستا ورور ولاڑی تا تسونا مشکلاتی بیا دا ورور مشکلاتو نا غٹ مشکل دے چای دا پلار یو چی پلار بیا دا سی مشر و قائدم دے دا غم مشکل دا بیا دیر زیاد تے نو دی وجن عزتمندو مونگو تاسو له خپل صحابه کرام او د انبیاء علیهم السلام واقعات دا د دې لپاره بیانېږي چې مونږ د اغوی نه تاریخ خپل وپیژنو چې دا حق هغې په څنګه طریقو تکلیفونو را رسولی مونږ به هم د حق د خورولو لپاره انشاءالله کوششونه کوو به که نه که خیری څنګه چې دوی په خپل کور کې د حق پیغام بیان کړی دی او خپل مشران یې په دلایلو سره پویا کړي مونږ به هم انشاءالله د دې کوشش کوو داو ابراهیم علیه السلام چې خپل پلار ته دعوت ورکو او دا غی د واقعې نه مختصر حصہ ما تاسو ته بیان کړه د دوی نور ابتلاءات ان شاء الله دا غی تذکرہ به هم راځي لاول با مونږ د ابراهیم علیه السلام سیرت ته قران نه پیش کو بیا دا غی نه پستا د اسماعیل ذبیح الله علیه السلام سیرت په پیش کیږي او بیا دا غی نه پستا ان شاء الله د نبی علیه السلام او اسماعیل علیه السلام ترمنځ کم نسب نامه چې دا داغي وضاحت به ان شاء الله پیش کو اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر